سنجیده یو نظم ده پا ماشوم لور بنده مالی کلی ده چه زچی مخام کرنواتم بچی آواز میو که سباختر ده نو سمنگ لخام خارا اولا طول وڑوار سا غست سرکویل سونا بنگلی که نوی نو نکریزی را لبیار اولا زکور تنت لما ترغی چی آغایی خوا زما وللور ده نکریزو پارمانو دشوا آغای پا مخ بانده دیر دیر دروازه تا کتل تمه قطی شو آخر چی پا خبگانو دشوا خوچربانگ چی پاسی دنو سید زما کت لرالا زما با لخ لانده رو رو تا پا ولا سونا پا وڑا خلای وی دا جی نکریزی کم زیکی دی ما چی وی یه ری مشوی دی و مرول اللہ سونا و پس پل کت تا پزلماتی بانده و خطلا ما چی غک که خودونو دی وڑی سلگی و خلی ما لچل نراتلو چی دیل دلا سور کما پا کار دنن چی داختر دی خوشالی کولی سهر چی ما دا دی سیزیلی نازک رنگ تا کتل دا دی پا مخ بانده دا اوخ کخ کاری دلی لاری ما غیق کیونی ولک لک جرغونی شو ما دا دی دا مخ نمی پلاس و رانه ولی لاری بیا می لاسلون شو بیا دا دی سترگیراده کشولی زی چی غریب گونی ولم دی وی دا جی نجاده ما خو پا بل اختر که با نکریزی مال دیری روڑی پا دی اختر که در نخیر دی زی سنگوارد ما انگار چا تا خوشالی و چا تا غمشی اختر چا تا وارد چی پا نکریز و بنگلو و جاری اختر داغوی چی سوک نوی لباس واقوندی زمونگ بچی پا پیزارون و جامو و جاری بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خدای چې ډیر زیات بخون کې مهربان دي ملګرو نن په عمرزو کې د اکبر پښتو ادبی ټولنې یو غړی یو ملګری شیر محمد دوپاسې د کتاب مخکتنه ده دغه حق له باندې راغلی اکبر پښتو ادبی ټولنې ته دلته چې کوم شخصیت راغلی دي کوم میلمانه راغلی دي په هغې کې یو داسې زلنده ستوری چې زما په څنګ کې ناست دي غوښتلم چې د هغوی کلامونه هغوی سره دوه څلور خبرې هم شریکو کړو شیر محمد وفا صاحب د کتاب مخکتنې له راغلی دي ډېره زیاته مننه شمشاد انګار صاحب ته ستاسو چې تاسو عمرزو ته رالی اکبر پښتو ادبي ټولنې ته او بیا موږ لټیم راغلی شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر بخونکی او مهربانه دي اکرام حیران صاحب ستاسو او د عمر کرموال صاحب ډېره مننه چې زه دلته رالم او تاسو ما سره مرکه کوله پروګرام نه دی شروع د هغې نه وړاندې به مونږ خیر دی دلته ستاسو سره لږ پروګرام وکړو ستاسو ډېره مننه او شکریا انګار صاحب دا راته ووایه چې تاسو تعلق د کوم ځای سره ساتئ زه خو د ملکن ضلع کې لکه درګۍ تحصیل دی او درګۍ تحصیل لکه کوپر یونین کونسل کې مامد پټی ورته وړو کې غونده کلی زه د هغې سره تعلق ساتم او شعر او شاعري د کله نه شروع کړې ده شاعري خو تقریبا چې ما د اتم جومات نه کوله تا پنځه اتیا یم نه تقریبا چې ما شاعري شروع کړې ده تر نن ساعته پورې ستاسو څه کتاب چاپ شوی دی که نه کتاب خو مې یو چاپ کړی دی خو هغه اوس ختم دی نو اوس په دویم ځل باندې هغه چاپ کوم جون لکه رباب مې ټنګولی دی نیم طنز او مزاخ دی او نیم سنجیده شاعري ده د سنجیده شعری سره طنز او مزاح هم تاسو کوئ د کتونکي ډېر غوښتنې کوي ستاسو مونږ ته بار بار کالونه هم کړو خو دا زموږ قسمت دا خو چې تاسو نن دلته اکبر پښتو ادبي ټولنې شیر محمد بابا صاحب کتاب مخکتنې له رالی نو ټیم ستاسو ډېر نه لمه هغې کتونکو سره څوک قلمونه شریک کړي ډېر مننه نو وړاندې به زه یو غزل ووایم ارشاد جی چې غزل مطلب چې د خوشحالۍ مخه یې سمه پر لور ونیوه د خوشاله مخه یې سمه پر لور ونی وا او د زړه قلم ستا غمونو په وج زور ونی وا او یو بستا غم او بل بزم مشغولې دو بدواړه چې شو مدم به خاموشه مرې د شور ونی وا او چې زلمی توبو لیون توبو مین توبو پکې چې زلمی توبو مین توبو لیون توبو پکې تلم بخپل کور ته ما بلار ستاسو د کور ونی وا مننه او اغه سر دنګ غړې ګرځي چرته زوړن نشي آغا سر دنگ غڑه گرزی چر تا زوڑن نشی چا تا پا سر بان چی منگول خپل مور ونی وا مننه مننه آغا سر دنگ غڑه گرزی چر تا زوڑن نشی چا تا پا سر بان چی منگول خپل مور ونی وا او دډېر سترګو نه راتېره شکمنه شوله دډېر سترګو نه راتېره شو شکمنه شوله د سپیلنو ګېډې بیا ځان ته په اور ونی وا او شیر دې رن صاحب چې آغا بیننګ د خپل سر د بچکوو د پاره آغا بیننګ د خپل سر د بچکوو د پاره او لکه د ډالی د دشمن گزار ته خور ونی وا مننه مننه آغا بیننګ د خپل سر د بچکوو د پاره او لکه د ډالی د دشمن گزار ته خور ونی وا او مقتدا
چې پرخرونو به اسړي کې را ولاړې کړلې چې پرخرونو به اسړي کې را ولاړې کړلې او استاد لاس نه خبانګار زړه ته ټکور ونی و مننه جی انګار صاحب درته و چې تاسو تعلیم څومره پوری کړی دی تعلیم هو جی ما بس لسم پاس کړی دی او بس بیا په دغه زمیداری ته چا قور لاندې و تین تر ننه پکې لګیو ستاسو کار زمیداری ده زمیداری ده جی زه زمیداری کوم د زمیداری نه علاوه نور داسې سرکاری جاب ما نه دغه څه جاب خو نشته خو بس د زمینداری کې خپل او نور د ادبي پروګرامونو له بس ډېر زیات زورازو کنه هر ځای ته چې ملګري دغه وکړو یاره زه تلیم که یونیورسټو ته وي که پینډی کې نمل یونیورسټي ده که یا د پاتې نو چې کم ځای نه ځو نو زه دغه ته نو تر ټولو ته تلیم سنجیدې نه علاوه طنز و مزاح باندې هم تاسو کار کړی دی دغه راسره شریک کړئ نو مننه طنز او مزاح خو زه ډېر لیکم او سنجیده هم لیکم یو نظم به سره زه شریک کړم چې دا بعضې کسان چې دا دی چېرته واده وي نو په هغې کې دوه درې ځله ډوډۍ وخوري که نه یو ځل کینی بیا پاسي بیا نو په هغې یو نظم چې وامې ورېده په خوشحالۍ کې د خفګان خبره او راته رایاده شوه د خارې ناپرسان خبره بس یو سړی و په واده کې خیرات کړی و میخه پکې و خو هم تاوان یې پکې زیات کړی و دی کې یو کس و چې بتلو راتلو په مخه و که دویم به نه و په درېیم پړکې کېناسته په مخه چې شپږته ځله یې وخوړه د زور پرېوتو څه چل پې وشو ماجومه باندې نسکور پرېوتو بیا په کیس نه و که خلکو یې مګله خېټه و لکه د لرې به یسې رپېدله خېټه په وریجو کلکه لګولې و منګوله هغه و بلکل شهید و ماجومه نه ورکوله هغه د عبت کارو خلکو دومره په تادی کې یوړو لڼ اسپتال ته یې د لاسو په ګاډۍ کې یوړو ډاکټر پې ولیکه رپورټ د خود کشي کړې ده دا یې په اوس کوچي وارو وریجو پوټي کړې ده د سر طرف نه خپې خپو نه سر نه ښکارېدو سم ډمامه و یو خوا بل خوا ته به څه ښکارېدو ښځو به چغې کړې الله دلی دلی پروت دی او خبر ته نه وي چې را ډاکټر د مری پروت دی وی به قسمت پهیې د وریجو د خوړلو نه و مې دومره خوړلي چې اشنی د ازمولو نه و دا چې تڼۍ تڼۍ په کټ لکه بړستن پروت دی که چا را وسپړ پکې دوه منه راشن پروت دی وخې ورنکو هغه ټایم یې جنازه وکړله او بس سمدستي د واده په کور دعوه وکړله وي د ده خیرات یې سیوا کړې دی هر چا لیدلې او په رڼا ورځې باندې مړ دي دنیا لیدلې جرګې شورو شوې څه پیسې پکې جرګې واغستې چې وارثه او د مړي ښې ډېرې پیسې واغستې هله یې وبخو چې سمې لکه غوا خرڅ کړو په څوارلس نیم زره روپۍ مړ دادا خرڅ کړو انګاره دا و د شهید هغه نادان خبره راته رایاده کړه د خارې ناپرسان خبره ډیر ډیره زیاته مننه شمشاد انګار صاحب چې د دومره لنډ تنګ وخت کې چې پروګرام شروع کیږي او موږ ته تاسو ټیم راکړه ستاسو یو جهان مننه دا و شمشاد انګار صاحب چې تاسو ته قلمونه سنجیده او مزاحیې دواړه واورېدل بل پروګرامه پورې خپل رور اکرام حیران مرزوال لور کې اجازت د لوی الله پامان.